سلامونه ملګرو، امید غواړم چې روغ جوړ خوشحال په خیر بوی. مرګلو نن روان یو د لکمان خیلو غا درمنځای ته. ان شاء الله تاسو سره ویډیو فرا شیر کوو چې څنګه مزال له مخکې سره ځي څه نه دي څه دي. او مو چې کوم سفر ابتدا دی او شروع شوه کاس نه وته یوال کلی سره ځي او وړی نه لازم مخکې چې تاسو به ځان سره پوره سامان راخل وی هر څه مطلب سره خوراک شي یا چای وله دي یا نور څه کوم خوراک شي او کیان یا سامان به ځان تاسو سره راخل وی لازم به راخل وی هغه نه بعد به څه کوم سفر دی هغه مو جاري ساتو انشاءالله تاسو سره ویډیو او کله څه تاسو سره څه وی تاسو کاڅه پورې په ګوډي کې راڅه وی کوم کاڅه خیری سټاپ دی هغه پورې تاسو ګوډ کې راتلی شوئ مطلب سامان مې د څه څه وي کاس راځي تاسو ته به یو ځای رات هم راشي یا با سلامدار والا هغه پورې تاسو ښه ارام څه ګوډ کې راتلی شوئ هغه نه بعد به بیا تاسو څه کوم یو هغه به پیدل خپل سامان مطلب خر مر وي واس په یکه چار وي هغه هڅه وي هغه څه ټولو نه ښه دی څه مطلب سامان مرمان واچي نوره پیدل اوسي څه که بیا هغه نه وي بیا به خپل سامان بیکونه میکونه دی تو را سامان یا با خفل زان سر را بودی مرگلی خیلی ستاره یام یام سنگی ستاره زندم هست کوم یو مو لګدامې پاره ناست یو اوبه مو بخاله چې کې مطلب څه یو تږی شي یو څه مزال واکې هی فرش اوبه تا ته ټوله لیارې کې ملاویږي څه مطلب هېڅ د قسم ته تکلیف نشته اوبه ټوله فرش اوبه کول اوبه به تاسو ته بهیږي اوبه له تاسو لیارې کې کینډي وي چاکلیټ وي ژولې مولې لیارې کې هغه ښه شیان دي تاسو په خمارې درځي دو که تاسو ځان سره اخیسته شوې ښه خبره د انرژي پاره څه وی مو کوم مرګلي نیمو ورسته پاتې یو ویډیو میډیو په نیم مخکې لوړ دي د افشار بهیږي تاسو ته را وی استه استه به تاسو ته ټوله نیچرلي څه قدرت کوم نظاري یا به تاسو ته پرېږدي انشاءالله مخکې ویډیو به کاسو نہیں کچھ سوچتا تو نہیں سوچتا کیوں نہیں سوچتا ہے کیوں نہیں سوچتا ہے کیا ہو گیا ہے کدھر جا رہا ہے کیا سوچوں کیا سوچوں کیا اس ٹائم دس از اے کنگ اسٹان میں نوالو مزرا لیاری پرا ویڈیو نہ کشیار کا تو سورت سوئی کا نہ
او ډیر خلک یې څوم ډایرکټ درمنځای ته څوم مطلب نه وي کاس سوی درمنځای ته ته هیڅ کله ډایرکټ نشي ختاله تونه بشپاره چی دلته باندې ته به باندې کې شپه کوي لازم به کوي ډایرکټ درمنځای ته ځو نشي رسواله او راتلل نه مخکې څوم دی ویدر چیکینګ لازم دی ویدر به کاسي او دینا هټ کې علاوه ځون سره به ساړه پاره چادر وی کمباله وي دا به لازم ځان سره خلی او شوز څوکوم دی شوز به ځان سره ښه بهترین شوز راوړی او څوکوم دی مونږ سره خو خپل څوکوم یاد دی هغه اندالته تقریبا شلو دوشتو کالونه پتې کېږي مالنګ دی مو هغه بانډې ته راغلی یو انشاءالله تاسو سره کس وي مونږ ځان ته خپله خیمه اوس رډي کې لګولی مو دی شپه به ما اندالته وي سهار وقتی به انشاءالله مو څوکومو هغه به مو سیوځو درمنځای ته خو اکثر خلک دا کیسه ډېره کوي چې یار مو درمنځای ته ډایرکټ څه درمنځای ته ته ډایرکټ نشي تللی که ته راڅې درمنځای کسې نو شپه به ته لازم کوي کله شپه څه ته وکړې سبې سیوځي ورځې سیوځي بیا وسې تللی شي دا اوس څوکوم دی د مو ګران مشر څوکوم دی ملنګ زوار بنډه تاسو څه پېژندلې مو ډاکومېنټري جوړه کړې فیسبوک نه فراتا دی دا هغه بنډه دی مونږ دلته ځوان ته بس سیټ اپ کوو مور مور موبایل کو ماړیا ماړیا والا ماښام ته انشاءالله مخکې تاسو سره ویډیو شیر کوو چې څه کېږي څه نه کېږي انشاءالله خبره څه شپه به من دلته ای سهار وختي به بیا درمنځای ته وځو تاسو چې کوه شوي څه نو شپه دی ډینر تیاری کېږي Thank you.
ګډ مارنګ میناوالو اوس کوم شوي دی مو سهار وختي دی ځنه مرګلی مسافرې وده دی او ځنه پڅېدلی دی تاسو مارنینګ وی څه دی هغه کوم لیدلی شوی نو انشاءالله هم څه کوم ټریپ دی هغه به اوس درمنځای ته سټارټېږي او سهار وختي ټایم دی چای بچې کو نشته مشته انشاءالله هنه بعد باسي څه کومې مو سفر دی مخکې درمنځایه هماغه ته به مو ځان رسوو دا اوس سهار وختي ټایم دی اوس کوم دی ټایم 5:53 AM دی موږ کوم یو درمنځای ته روان شو سهار وختي ټایم دی 1 منټ کم شپې بجو دي چې پسې بعد روان یو درمنځای ته تاسو کتلی شوئ څه اوسیمو درمنځای کوم مزال هغه سټارټ شو انشاءالله ورو ورو به تاسو سره شیر کوو څه کوم مخکې څه مزال که تاسو غواړئ چې درمنځای وخت نو درمنځای دپاره به تاسو سره لکمان خیلو نه مرګلی دی وي یار دی وي دوست دی وي څوک وي ځان سره ګډ فاره لازم هغه به تلله ضروري دی او مین خبره دا دی څه لاندې اوبه څه مثلا نشته څه درمنځای ته څې هلته به ته ځان سره خامخا لازمي مست مطلب اوبه به ځان سره خپلې خلی سره اوبه به ډېرې وي اندر تاسو کوم کاسې تقریبا مو به ګنټه مزال کړی وي او ځنځای کې لاره لږه دشواره دی ځنځای کې ایزي دی او اکسپیرینس والا کاس څوک کله وي تاسو سره ته ښې ایزي ریلیکس طریقې سره بیا یې نورو په نسبت څه کومه دا لاره دی هغه انتهایي ایزي دی هېڅ مسله مشکلات پکې نشته او صرف څه دی ګایډ ضروري دی چې څوک فرسټ ټایم راځي جرمن تصویر مینهوالو چې اوس تاسو کوم کس بس اخري مرحلو باندې روان یو او دا څه کوم مرګلي ټوله مونه مخکې دي زه لاس کې فات یم څه ویډیو جوړوم او انجویمنټ یا کوم آرام آرام سره ریلیکس تاسو څه کس دی اخیسته اخیسته ځایونه دي ټوله ټوله څه انشاءالله تاسو راشئ تاسو به فل انجویمنټ کوئ څه راشئ دوباره به لازم دا تاسو خپله ځان پسې راغواړي و کوم سار څه کوم تاسو تر امازون کو اندینی به انشاءالله فوس خیجو
مینوال سے دوستا مو کو ملے سر تخ جو دای مو چکم دے فائنل بس انشاءاللہ در منزای تا مرسی گو اب تو سرا انشاءاللہ شیئر کو نہ چکم دے در منزای اول کم سار بیا اول سٹیپ شروع کی نہ بعد بیا در منزای شروع کی او دل د چتر از تاسو تقریبا ټایم ولګي 2 غنټه 30 منټه 2 غنټه 40 2 غنټه 50 تقریبا یو 2 غنټه میکسیمم درمزان نه دی او تاسو را اندر ولګي در منځای ته او څوکم باندې دې کوم ځکه ته پته کیږي او ځاینه ویلکم ٹو درمنځایا څه کوم اوس مې درمنځایا ته راورسېدلو تقریبا مو څه کوم مزال وکړو پنج درې بجې نه راوتی وو تقریبا 9:30 بجو ته مو راورسېدلو دا هلته و تاسو لیدای شئ څه کوم دا دی څه درمنځایا
مینوالو دای موڅکو مازال درمنځوي تاسو ولی دلته څو امید وړم واخه به مشي ویډیو څوک ما د چو غوړي چې درمنځوي ته لاړ شو ویډیو څه لازم وخت سوې لایک کو شیر کو موڅکو چینل دغه سره سبسکرایب Thanks for watching. Bye for now. Goodbye. Take care. Thank you, everyone. Be careful. Stay healthy. Good wishes for everyone. Thank you so much.